السلام علیکم مینوالو، زه یم خالد خان. چا دا نن ویډیو چې کومه دو دا د اسفالټ سمپل کلکشن باره کې دو، چې د سایډ نه به څنګه اسفالټ روخلی. دا مونږ اسفالټ شروع دی باقاعده د دې سمپل خسته طریقه در ته وښایم ویډیو کې. دا تاسو کتلی شئ چې د یوه زوی نه بیا وخلی، ځینې خلک بلچې وخلی د یوه زوی نه، بل زوی نه نه، دا د یوه زوی نه وخلی ولی چې بیا د ٹیسٹوں کے مسئلہ بھی گریڈیشن ہے، ہر شائع ڈسٹرب بھی مقصد آدھا ادا سمپل منگ نوائی فریش اسفالٹ شیری دائی دے دے سمپل وریر سارا ادے بھی امیش ٹیسٹی نہ کی چھ آئی اب دیکھو خود سا کام آئی نوی گریڈیشن یا شی دا تو اس کا تلا شی اچھا دا واپسی چھو کماندو دا سمپل دا کارڈ دو التل گاڑی اب سے شی کے سمپل روڑے برتا وی بیا زنے ڈاکا وی اچھا دا تس کا تائشی دا تس کا تائشی چی دا گا منگو دا کارڈ ویس برتا دا ہو گو رہی واپاس دا گا چی کم دا اسے میٹیریل اپسے روخا لئی گاڑی کے مال سروڑ دو بیر تا ڈاکو لیول بے کہ پانا پاس بے کمپیکشن وکو دی بندی برا رولر وائرا و چالا بے اچھا دا چکلا لبتا لوڑا شیب دی بیا مونگ کوات رینکی انشاءاللہ دی بازی ویڈیو آدھر تا جوڑا ہوں ماتوستا